طالبانو څنګه د پاکستان خوشحالولو لپاره هند سره دښمني پیل کړه؟ یا د پاکستان ظلمونه یې له یاده وویستل؟ هغه پاکستان چې خپله خیرات ته ناسته یا د هند مرستې ځای به ونیسي؟ مهمه ویډیو د نهیله تر پایه وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. پاکستان خپله د افغانستان له لارې مرکزي اسیا سره آزاد تجارت کوي، خو افغانستان بیا اجازه نه لري چې د پاکستان له لارې هند سره تجارت وکړي. تازه یې بیا د واګا لار تړلې ده. شفیق همدرد لیکلي، زه یوه پوښتنه لرم، هیله ده که یې له چا سره ځواب وي نو راته ودې لیکي. د تېرو شپږو میاشتو راهیسې چې په افغانستان کې بدلون راغی او نظام نوی شو، نو نوو واکمنانو ډېرو هیوادونو ته سفرونه وکړل. حتی له هغو هیوادونو سره یې هم د اړیکو د ښه کولو غوښتنه وکړه چې دا هیواد یې اشغال کړی و. همداراز پاکستان چې له بل هر هیواد یې ډېر د طالبانو تیر نظام ته زیان اړولی و، په امریکا یې پلورلي و او د همدې تحریک مشران یې قتل او لاس تړلي امریکایانو ته حواله کړي وه. په کوم اساس یې خبریالان، جنرالان او سیاستمداران د امریکا تر وتلو وروسته داسې راخوشي وه. ته به وایې خپل وطن یې دی، ولې ترې د تیرو جفاو او خیانتونو پوښتنه ونه شوه؟ په هر صورت زما پوښتنه د پاکستان او هند ترمنځ په اړیکو ده. هند په افغانستان کې تر امریکا وروسته تر ټولو ډېرې پیسې مصرف کړې. ناروغانو ته یې وړیا ویزې ورکولې، روغتیایي مرستې یې کولې، لسګونه عام المنفعه او بنسټیزې پروژې جوړولې او هیڅکله یې د امریکا سره په نظامي برخه کې مرسته هم نه کړه، خو بیا هم ورسره هیڅ اړیکې نه ساتل کیږي. په تېرو شپږو میاشتو کې نه له هند کوم پلاوی راغی او نه څوک هلته ورغلي. هند لا مخکې د قطر دفتر له مسؤلینو سره د خبرو غوښتنه کړې وه، خو زه فکر کوم په ټوله نړۍ کې به هند یوازینی هیواد وي چې د طالبانو مشرانو ورسره نه وي کتلي. آیا ورسره هیڅ علاقه نه لري؟ نو دا بې مهري او د اړیکو عدم توازن په څه معنا؟ ولې باید طالبان د پاکستان سره چې د امریکا نظامي ملګري او همکار و ښې اړیکې ولري او له هند سره هیڅ هم نه؟ زه په دې باریکي نزاکت او ډیپلوماسۍ هیڅ پوه نه شوم.